No, sir. That is. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم ومن تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا وذكر به أن تبصر نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبصروا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا أن نسلم لرب العالمين وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء
علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوط وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين جزاك الله دا لګل را مخ کې شي خلک برازي بیا په مانس کرا مخ کې کیږي لګل را مخ کې شي ښا تاسو مره باندې دا کې ټیک دی دی په لبه مره را مخ کې شي لګ زار وسط پرې ښا خلک راځي لر لر راځي خلک بیا ته ځای نه مقصد صورت انعام رد شرک مکمل شرک دو قسمه ده یو تو شرک اعتقادی اغه شرک چې دای تعلق د عقیدی سره دی عقیدی سره وی ان سړی په عقیده کې شرک راشي یو د شرک فعلی اغه شرک چې دای تعلق د عمل سره دی انسان یو مسلمان داسې عمل کوي چې هغه د الله د فرخاست یو دی فرختی لو کی یا پیغمبر لا یا ولی لا یا قبر لا یا بت لا یا جوندی پیر لا نو دا شرک فعلی دا شرک اعتقادی سلور قسمونه دی شرک فی العلم یعنی فی صفات دا علم که اللہ رب الشرکول پیر یا پیغمبر یا ولی یا فرختہ یا جن شرک فی تصرف پہ اختیاراتو که اللہ رب الشرکول چه بل سوکم مشکل کو شاہ دے داتا دے مالک دے خیر دے شر دے شرک فی دعا درم پسیفت دے بدنی کہ اللہ رب سوک شریک کی رحمت شوتوی غائبانا او صدوم شرک فی عبادت دے عبادت یو جز ولو کی یا یار دے خدای تو بیا تم دے خدای تو یا امین دے خدای تو بہترو کی ال شرک فعلی سر صدوم مسئلے تھڑے دی دی تحریمات اللہ تحریمات العباد نزور اللہ نزور عباد دے کہ دو جائز دی ڈنبانا ہے او درمہ او دو ناجائز دی دویمہ او صدورمہ نو په دې صورت کې دا دواړه قسمه شرک دې تفصیلی رد کړي صورت دوی سه ده اول ایسا یو سل ول ساتونه ده فیک رد کړي د شرک اعتقادی د سلور واړو قسمونو او دوی مې سه 118 تر اخره پورې ده فیک رد کړي د شرک فعلی هغه تر چې کومه سلور مسالې تړلې دي دا هغه وضاحت کړي صورت کې رد شرک اعتقادی بیا بیا کئی او تر دعوت توحید بیا بیا ذکر کئی تر دی دا پور دعوت توحید سلور دل ذکر شوی دا آیت نمبر فیلہ کے دا الحمدللہ پونوان سرا آیت نمبر سترہ کے ویم سس کاللہ وزور فدا کش پلہو اللہ پونوان سرا پا درم دل بانے آیت نمبر 19 کے قل انما ہو اللہ واحد اپا سلورم دل بانے آیت نمبر 45 کے والحمدللہ رب العالمین دارنگ پا دے مسئلہ بانے دلائل پیشکئی پا کثرت سرا تردیدہ ہے پورے شپارس دلائل بیان شیوی دی تردیدہ ہے پورے تقریبا
یول دلائل ذکر شوی دی انور پات دی دارنگ بدی صورت کے یو بل مسئلہ بیانائی چاہے تو عقبات ستہ من پوسول منگا پ خلاصہ کی ویل ہوا چغش پکت د تکلیفونو غونډای چی ہر مبلغ سوچ د قران بیان کئ پد غشپگو غونډو باندې بخی جی د تکلیف غا مقامات دی یعنی او قسم امتحان دے د مبلغ چې مبلغ د غشپگو غونډو نه تیر شي د غشپگو مشکلاتو نه نو بیا د تبلیغ کول شي د طبیعت رکاوټ نه جوړیږي د بیا سنتیا شي نه نی سبق کې ادا ټول غونډای د تکلیفونو یند عقبات چې ذکر کئ دا فلفظ کذالک سر ذکر کئ اشارہ کی قاعدہ مستمرہ تھا چہ ہمیشہ بم دا کشان چلی چہ کلم دا اللہ کتاب سک بیا نہیں نغسر بدا چل کی گی کاغذ نبی اسلام زمانہ کی ہوما اگر نبی اسلام نہ مخ کی نوح علیہ السلام ہو ہود علیہ السلام ہو صالح علیہ السلام ہو ابراہیم علیہ السلام ہو موسیٰ علیہ السلام ہو عیسیٰ علیہ السلام ہو شعیب علیہ السلام ہو لوط علیہ السلام ہو سوک چو یاد نبی اسلام نہ بات چکم صحابہ دی دارنگی تابعین دی تبا تابعین دی او دا ہر زمانے حق فرض خو چا بان شپگ وار غونڈای راشی تکلیفون راشی اپا چا بان یو یا دو یا دری راشی دا اللہ تعالی دا انسان دا طاقت مطابق فی تکلیف راولی سورا چا سڑے تک مضبوطی زورور بی تکڑا بی نا اللہ پی مصیبتون دیر راولی چونکہ پیغمبران خو دیر زورور بی تکڑا بی بہدران و کلک نو فائدہ شپگ وار برات لی شیخ القرآن بان دا شپگ وار مصیبتون تیر شی بو رنبانے عقبہ آیت نمبر 53 کی دا کل چی تا قرآن زدہ کی اخپل علاقی تا ورشی او تا آل تا درس شروع کی نو تالا وراشی مولا بند را دی نو فیر را دی تالا با دا علاقی او مشر راو دیگی ناغا با تا تا وی چی یا لکا دا تا چی کمی خبری که دا نوی خبری نو دا خلول علماء دلتا در چی پلان کے مولئی سے پلان کے سابق سے وفلان کے خونزادہ سے وفلان کے شغل حدیث سے آئی خدا مسئلے نہیں کری نو دیدہ کے ساتھ جواب دے پدی آیات کی ور سران تب ہوتا ہے خانی دی کری زخوام گندہ حق پر سو علماء دی چی دا توحید مسئلہ ہی ندہ کری رد شرک نہیں کری نو مطلع چی غلا کری دا خشکر دے بابا جی پخلی دے گلشا چیز دی دا اللہ تابدار کر آگلے ماں چی زا اللہ دی مسئلے چون کرم شکر دے بابا خلق اتداو چی ساسم علماء او دا مسئلے نہیں کری اوز بابا جی دا غیر شا کاغوی چی کری دی ستا تاید را دی اکوی چی نی دی کری نو اگا مولای چی کم غل ثابی تھی گی نو باز دیدہ کن پچھے بخل بتانا را دی دارو منع قبرا وکذارک فتننا بعدا ما لکسنگا چمنگا مکی امتحانات کری پاک پرستو باندی نو دک کرنگے امتحان کو منگا دا بعض موحدین و بعض پا بعض مشرکانو سرا لیا قولو دے فار چوئی دا مشرکان اہا اولائے من اللہ علیم آدا کتان دی چی اخسان کردے اللہ پا دی بانی میں بین نظم پا منس کے دا دیر دور لے علم را گلے دا تا دور لے علم را گلے وائی والی بابا جی وائی اندے وہی چی دا صاحبی اکفر نا کری اخوز زادہ سیب ناو کری شیخ الازی سیب خدا مطر نا کری یو اللہ رتے گئے مخلوق عجز دے نو دا مخ کے علیہ صلی اللہ بیارم بھی شاکرین دا ستا جواب دے وائی خبا باج بخلے دے گل شا خزد اللہ تابدارو کر آگرے ماں خزد اللہ تا معلوم شکر دے شکر دے بابا جی علیہ صلی اللہ بیارم بھی شاکرین آئین دے اللہ خب ہوئے پا تابدارو باندے خز شکر دے شکر وز دے اس خبر رہنی شی کولے اس پا دیڑوں بھی ڈز بانے مشہور شوی تا خالق بوئی چی گورا پلان کیول را آگلے ہو او اگو اوڑو خبرو نکڑے شوتی نا اوز بتا لخلق را روان شی درس لا نو جی خلق را روان شی نو تو بسکے اگی تا ہر کلے وایا اگی لزای ورکاو اگی سر مینہ کوا ویدہ جا کالذین یؤمنون بآیاتنا او کل چی راشتا تا کتان چی مان راوڑی دنگ پایتون بانے دو قرآن درس لرا گئے فقل سلام علیکم نو تو السلام علیکم چی راشی تاتان تو السلام علیکم نو قاعدہ خدا نا قانون خدا نہ رہے قانون خدا نبی اسلام وی کم چی دو باہر نراشی اب السلام علیکم وی نو دن نوالا چی امنا تھی و تو علیکم السلام و رحمت اللہ دا باتو وی یا برکاتو دا وطرم ویلشی
خود بهر نه چې راځي به سلام کوي، روان به په ناز باندې سلام کوي، سور به په پیدل باندې سلام کوي چې مخکې کېږي ته نه وشي. او مشر کوشش پکار چې په کشر وکړي، او کشر پکار چې په مشر باندې وکړي. نو دې دا کې وایي چې تاسو غرین تو ته سلام وکړه. اصل کې سلام په شپږو معنو په قرآن کریم کې راځي، هر دا جدا جدا معنی ده. بعضې خلک په دې فن باندې پوه نی، نو هغه یو ټکه چې وویني نو هغه هر ځای کې د هغه یو معنی کوي. لکه موږ ویلو چې هدایت په اولسو معنو راځي په قرآن کریم کې، په څلور مرتبو دی. دارنګه امت په پنځو شپږو معنو باندې دی، وحی په پنځو شپږو معنو باندې. نو کله چې یو سړی په اصولو کې دې تفصیل کوو، کله چې یو سړی په دې طریقه باندې پوهېږي نو هغه نه غلطي نه راځي. چې په دې نوی په یو ځای یو ارده یو معنا کوي نو هغه غلطه راځي. نو دی به وایي چې ور دا په تاسو څوک چې مړي نه اوري، دا مقبرې باندې چې خلک ځي نه السلام علیکم یا اهل القبور ولې وایي وته. نو ته ورته وایې، ته به ورته وایې الزامي جواب به ته کوې، ورته وایې سلام په څو معنو دی. ابو یې څه خبره؟ نو بیا چې ځان پوه کړم بیا راشه. سلام خو په ډېرو معنو راځي، لکه دې د سلام په مانده خیرالی دی، هر کل راشه خوش آمدید خوش آمدید. یو سړی راغلی بو السلام علیکم، تو ته وعلیکم السلام، په خیر رالی په خیر رالی بھائی په خیر رالی بچے. دا هغه په خیر رالی نه ده تعبیر کړی په سلام سره. کله سلام په مانا د اجازت اغوستوی، لکه صورت نور کې آیت نمبر 27 کی بیا راځي. دارنګه کله سلام په مانده بایکاټ وی، د متارکت سلامت ہوئی، لکه سورت مریم آیت نمبر 27 چې ابراہیم علیہ السلام پلار ته وایي سلام علیک، صرف سلام علیک. نو دانش بدا د الله رحمتونه ای، او کافر به کافر خو سلام نشته. دارنګ کله کله سلام په معنا د بیان راځي، لکه سور فرقان آیت نمبر 63 کې واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، چې جاهلان سره خبرې کوي نو دی وته پوره خبره کوي، پوره بیان د توحید وته کوي. کله کله سلام په معنا تخفی راځي، لامون چې څنګه وایو السلام علیکم بلو وعلیکم السلام، دا دې ته سلام د تخفی وایي. لکه سورۃ نور آیت نمبر 61 کې کله په معنا د دعا وي، دعا لکه صافات آیت نمبر 120 سلام علی ابراهیم سلام علی موسی و هارون. دا نه چې الله وایي چې ابراہیم السلام علیکم یا موسیٰ السلام علیکم، نالتہ پمان دعا دے پمان رحمت او پمان دعا دیو جن کم چ من مڑو تا سلام کو قبرون تا، دا سلام پمان دعا دے چ پتاو دے اللہ رحمتو نبی پتاو دے اللہ بچا دے اللہ بچاوی السلام علیکم دا مان دا دیو جن شاول اللہ رحمت اللہ علیہ امام الہند چ ہوتوئی اغوئی سلام موتارا بمانائے دعا است، مړو ته چې کوم سلام کول کی قبرون ته دا په مان د دعا را. او کته وا چې د دینه مراد دا سلام دا مونږ چې بولته وو، نو بیا قانون زده کنه سلام کول سنت دی او واپس کول دغه واجب دی. ګوره نو مون خو السلام علیکم نو ای اغاوری خذاغه اوریدو، نو هغه به دوره تیز سلام وایي چې زه یې واورم کنه، وعلیکم السلام جواب به دوره تیز کوي چې زه یې واورم کنه. نو د ژوندی د هغه وای وایي، نو چې هغه وایي زه یې ولې نه اورم، زه ژوندی ما د کومو خاورو د لاندې چې هغه اوري اکه خاورو هغه وایي چې وعلیکم السلام کنه، نو بیا زه ولې نه اورم. یعنی الټه روان دي، مړی زما خبره اوري زه د مړي غ نه اورم. عجیبه خبره چې زه بره ولاړم نو زه نه اورم او هغه لاندې اوري زما خبره. نانه بھائی دا هو کستا دغه سلام ته اخلي کوم چې موږ بل تکو د تخفي نو خو دا سخ ګناګار کو چې موږ ته سلام کو غو سلام نه اخلي، یا مال جواب نه راکې سلام اخلي خو پرو باندې سر وای چې لری اوسې ته السلام علیکم لاس بوچته ته ش لاس خلی اوچت کو نام ګور ګناره ته په خلیو چې السلام علیکم لاس بوچت کې ناغه ولته نو وعلیکم السلام نو مولا سوچت کی راشان، مطلب چې ما ستاسو سلام واوري دا ماتل جواب درکو. نو سلام په ډیرو مانو راځي، نو دې ارث ګډ وډ کی وای دنیا ګډ وډ را سلام علی فقل سلام علیکم و کله سلام دو دا دې ته سلام دو ترحیب
سلام ترہی بھی اندھر کلی ہر کل راش ہر کل راش پخیر را لی پخیر را لی پخیر را لی کتب رب کم علا نفس رحمہ مقرر کرے رب سازو پخبلزان وائی مربان تیا اللہ ربان دیر مربان یکڑا بچیا رو را چی قرآن لے راو سے پدی زمانہ کے چی خلق ازگار رہے ہیں اللہ ربان دیر اللہ مربان یکڑا اب یاو التسلیور کچ خیر دے کتا مخ کی قرآن لنی را گلے تدا پویا بے انہو شاندار من عملہ منکم سوانا چاچ عمل کرے استازنا بعد بد قرآن تندر اتلی تے بدا ملوئے بی جہال ہم پساب دا نا پویا ہے تا نا پویا ہے بچیا تا تا اہمیت دا قرآن نو مارم تا ظالمان دوکہ کڑے وی تا تیوچ دل علوم پکار دی ادا گران دے آتا نا پویا وی نو سم مطابع بادی بیائی تو باوی سا فز دیں تا اس تو باوی سا قرآن را گلے واسلا درست کخ پلا مل قرآن تا کینا نو فاننو غفور رحیم فتقینا اللہ دے بخون کے مربان اللہ بطار سا ماب کیو غفور دے آتش ماب کول نا رحیم دے رحم مربان کی دا منگ طول تا بش بشارت منگ طول دا شان حالات تیر کرے دیر زمانا ما خفل بید قرآن نصیر کرے دیر زمانا تقریبا 35 سال دا شان تولی کی دا بعضی خوب معشومان دا بختور خلق دی تو گو رما نو دا دیر بختور خلق دے خو جکم بوداگانی فدیم دا اللہ رحمت دے چی پا دی زمانہ کی راغوختی نو اس کا قرآن از دکو خو نور علا نور اکس دے نکنو کم از کم دا غداغن ہو بچ شکن کی خو ناس دا قرآن تکن دا اللہ رضا دا پارکی ناس اللہ با ترکی دے شی خیصا بکین خو چی او ترائی نر حضی سرا دینا ناغ بس ہوئی خیر چی اللہ اتوی چی تماثل پیدا کروی قرآن نسل را لے گلو نو فانو غفور فسقنا دا اللہ بخون کرے مخ کی با ترسم آپ کی چی قرآن تنو ناس اور رحیم دے خرائب والا قرآن ہوا رولی سا گرانان دا بودا گانیم زکی دا منگ سر دقا بودا گان ناس یا رسو چی رڈا دے والیا اسوی دا پاسم ارسو لور دی علان کدا دا تیاو کال بئی یا بزلک سیوا شوی آجی سیبا ادھائی زکڑے دا دیو ملگرو اللہ دیو بخی ملک سیبا آنو آغا چراغ ام دا کند دا پو مربانی ہو دا دوار ملگری ہو یو گرم ہو یو یخ ہو ابا یخ سڑے ہو دے با گرم ہو دو با غورا ٹھراورا تو غفا قاندل ناغب آوی آغا بای خدا دی ما بیا زوان کی نو اکالا بیوی خدا تا نمرا میں والی ما والی نو وی چرک کتا مرد جمعو دا قرآن سو خی ما مرد پا ما خدا دا نبی اسلام لڑ دنیا نا بل صحابہ ہو شروع کر صحابہ لڑ تا بھی ہوں دا پا مانا چستا نصیب کیا ستا شوکی طالب زمان اللہ خب پیدا کئی میں دا پا داون ہوا چیزا نیم بل وینا نا دا سے ویزو کونا خیراتا کہ منگتا ویزدہ کی گی ناگا بیا وفات شا بارحال خو لکا طالب مر شد قرآن کریم فانو غفور رحیم نو دے بھائی گران دے اس گران دے وایا بھائی اس گران دے روا اس گران دے بودا گانے خز دا کولشی امی سڑے خز دا کولشی دا مولانا وکذا اس دا بلا قبر دوے ہاں دے باز بیا راشی بیا بیا رفت راو لیگی تا تا بھائی علیکہ سے بل سے مسئلہ نا ذکرے دا او دس مسئلہ گروہ خلق پا او دس نو پیگی موزون دا خلق کوڑی ارزیاد خراب دی درو جو دا غنم ندی خبر خلق خواہ او گروہ زکاة ندی خبر وادا غستاز مولیان وائی کنا اگر تواز جماعت کے چکم دی اگر خواہی دی دا وائی کنا زخوا تا عقیدہ ٹھیکم چی عقیدہ سامشی نو کدگا کارنو کے سکٹ کسور اللہ بیوتا ماب کی وہ کا عقیدہ غلط ہوئی آنو آگا کارون دی کئی نسا فائدہ دا دا جماعتون کچھ کم نازی تو والا پیسی ورکے نا آگا تو آیا کنا چی گو تا دا غمی آنائی پو جماعت کے وطا دا دست چلو مخی او دا رنگ زکاة خبرو تا مکی آدھا مسواک چلو وطا آدھا وطا منگ وائیو دا غم خوب منگ اصل مسئلہ اہم مسئلہ بیانو چی آدھا قیدی متعلق دا دا غنور مسئلہ زمنان پاکی بیانو نو دے وطا لراشی پا یو سو میاشی بعد بیا چلے کہ بل سے مسئلہ ہے نا دکھوئے والی بابا جی نو دا یو مسئلہ نو جواب ہم پا دی دائے کے دے نو ستاما آگا جواب کم چھ قرآن کرے وائے بابا جی زمان پیغمبر دیار رسکال دا مسئلہ بیان کرے وائے دا موز مسئلہ بیا سوار رسکال بات دیار رسکال بات کری دی دا زکاة مسئلہ سوار رسکال بات پینزل رسکال بات کری دا روجی آگے چھ کم نن تقریبا سو والد ستل رسکال بات کری دی بابا جی دا خلا ما یو کالوم نہ کرے دا خبا دور دیار سکال انشاءاللہ تش دا توحید مسئلے بیانو او سر بدا نور زمنان بیانو وکا دالکنو فصل آیات دک کرنگے
دکرنگی واضح کومنگا دلائل توحید ولتا سبیان سبی المجرم ادے پارا چھے خکارشی لارد بیمانو دا مجرمانو وی بابا جی اللہ وی چھے دا مطلب بیا بیا بیانو فصلو بیا بیا بیان کا ڈیر ڈیر بیان کا بابی تفاعل راوڑ دے مطلب دا دے چھے بیا بیا بیان کا ڈیر ڈیر بیان کا چھے پچا دا مسئلہ بدا لگی چھے دا آگا تا معلوم شی دے نا دما دا مطلب پا ما بدا نلگی خواست تر خبر بھی داوے وانا نا خطان داوان چھے تر پتا بدا لگی خواہ قرآن وی ولتستبین سبیل المجرمین آدھے فات چھے خکارشی لار دا مجرمانو چھے پچا دا مسئلہ بدا لگی دا مسئلہ ڈیر ڈیر بیان کا قل انی نوہی تو اس نبی شرک فی العبادت وا یقینن زمنا کریشما ان عبد الذین دی عبادت دا کتن تدون من اللہ چتا کرامت کوئی بد اللہ نہ پدی آیات کہ نہ فی شرک فی عبادت کوئی اور نہ فی شرک فی دعا ہم کئی زکا دا شرک فی دعا متضمن دے شرک عبادت تم زکا چرا مدد کئی نو بیا خو عبادت ہم شروع کی کنا وا زمنا کریشما ان عبد الذین عبادت دا کسان نشتا سرامت کوئی بید اللہ نا او خاص کر دا نبی علیہ السلام دا ذات نا رد کئی دا شرک فی عبادت قل او اللہ تبی آواکم دا تابدارنکم سارو خواہشاتو کتماتو ہے چی بل تو گرام عبادت کانا بل چاہت سجدو کانا رانا منم قد دولالتو یقین زبا گمرائی ما ایدان پدا وقت ما بل تو گرام عبادت کانا یا بل تبی سر کھتا کانا زبا گمرائی ما وما انا من المحتدین انا بین دلار مندون کنا قل انی علا بین تیم ربی و یقین زیما پا دلیل باند رب دوما زی چو آما چی دبل عبادت نیشتے بل ترامات کول نیشتے دبل ندر نیاز نیشتا نو ماسا دلیل دے ماسا قرآن دے و کذبتم بی او تا درو جن کری دلیل لرا تا نمانی ما عندی نشته ماسا آغا عذاب چه تا تلوار کوئی پاغی بانده زما اختیار نشته این الحکم الا لله نفی شرک فی تصر و پسر بیانه این الحکم الا لله نده اختیار مگر خاص دا اللہ نده اختیار مگر خاص دا اللہ ده دبل چا نشته یا قصول حق بیانه اللہ حق و هو خیر الفاصلین او دا اللہ غرده بیان کا ان کو نہ دے یا فیصلی کا ان کو نہ دے اس بیان فیصلہ سرد نبی اسلام نے خاص کر قل اوا لو ان عندی کچروے ما سخا ما آغا عذاب چی تلوار کوئی تاسوا غیبان دے لقودی الامر بینی خامخا فیصلہ بشو پمین زمان پمین سا وقتی بین برابر کرو خود مالات کے ہونیش تکنا واللہ عالم بیس غالمین اللہ پور پا ظالمانو باندے اس دولسم دلیل اپا دے کی نفی دے شرک فی العلم کئی اپا اجبان دا سرے کئی وائندہم فاتو الغیبی او خاد دی اللہ تا چا بیان دے غیبو دی دانوائی چیو آئے اللہ علم الغیب دے دانوائی بلکہ پا عجیبہ طریقی سرا چی وائندہم خاد دی اللہ تا چا بیان دے غیبو دی مطلب دا دے چی علم غیب دا دما خاص صفت تے دا ما سخرے دا ما دا چالنو ارکو ما او عجیبہ مثال فیش کردے دے لیکن او سڑے چی او شے سنبال کی دی چی بلسو کی وان اخلی نئے پسندک کی بند کی تالی و تو یو یاد و یادری ارتو چو تو ای او سا غصندک نا چی سوکس شے و باتی نیا بزنی سڑی تالا چابی اخلی پزور بانے ناغا با کلاو کی تالا یا با تعلیم آتای یا با صندق ماتای نو نو خود اللہ سوک چابی اغسطه چی پزور بانه او نو دا اللہ صندق سوک ماتوله شی او نو دا اللہ تعالی سوک ماتوله شی گور آیت نمبر 50 که وی وَلَا عَالَمُ الْغَيْبَ دای پای ترقی ورکا پیغمبر اعلانو که زا عالم الغیب نیم نو دا ولی نده ذکر علم غیب چابیان اللہ تا دل تکی جواب کرده وَاِن دا مفاتو الغیبِ اخاد دی اللہ تا چابیان دی غیبی دی غیبی دی نو اس سکھ علم الغیب نہ دے اس سکھم نہ پیغمبر نہ ولی دی وجن شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علی لوی زوان چوتا ہی دا کتاب مرآت الحقیقت واللسما صفحہ کیا غوائی
من یعتقد ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعلم الغیب تو چاچی دا قدر آلا چی نبی اسلام عالم الغیب فقط کفران یقینان دے کافر دے ولی کافر ہے لئن علم الغیب ذکر علم غیب چی صفت مختصتون للہ تعالی علم غیب صفت خاص دا اللہ دا بلچان دے نو دا سوگور کرنے چی سور پک مسلمانان دلتا کہ انچی موزور پس کے نو کم از کم دا خوگور چی دا عقیدہ صدا کدا عقیدہ دای چی نبی اسلام علم الغیب دے نو دا شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ خو منعی کنا دا غد پتوی پا موجب بانے دا سڑے کافر دے منگو تنو دا دا غد خبری دے دو خدا خبر فاسوک منی یا بانا بانی نو شیخ عبدالقادر جیلانی خو منعی کنا وعندهم فات الغیب اخاد دی اللہ تھا چا بیان دا غیبو دی چالے نو دیور کری علم غیب اللہ بند کر دے پخپل ذات کے ایچ چالے نور کئی لا علموها اللہ نپوئی گی پدی غیب بانے اللہ گورا لا یعلموها اللہ یعنی دی الہ پدا میں یعلموها راور دے یعنی الہ سوک دے چا علم الغیبی نو تچی بلتا علم الغیب بانے خطاو تا الہ ہوئی کنا الہ سوکی چی عالم الغیبی دے الہ پدا یا عالم ہوئی راوڑ دے چی سوک عالم الغیبی نا با الہ ہوئی نو اللہ ذکا الہ چا عالم الغیب دے نو تے چوئے بل سوک ما عالم الغیب دے نو دا وقت تا الہ ہوئی کنا پنور الفاظ بانے لا عالم ہوئی اللہ نپوئی پدی غیب بانے اللہ بید اللہ نا اس سوک ما نا پیغمبر نا ولی نا فرختا لاو اللہ تر ذکر کر وعالم ما فی وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ دا پیو سے وہ قسم دلیل فیش کئی پا دے بان چی علم الغیب ولی بل سوک نیشتے زکا علم الغیب آغا ذات ہوئی چاہ دا اوچھے دے لوندی دار سن خبری آغا پا دنیا کی سور پانی دونی نگور دی چاہ تا پتہ جنن دور پانی لیکن نن دا سار نوالی تر دی ساتا پور چی سور پانی گور دی دلی دی پیندستان کی پاکستان کی پچین کی پروس کی پجاپان کی پا سری لنکا کے پا یورپ کے پا امریکہ کے پا کینیڈا کے پا برازیل کے پا افریقہ کے پا ہر دائے کے زمان پا دی غرور کے چندن سورہ پانی غرور دی دلی دا آگا تا معلومی دی نو کتوائی چی پیغمبر تب دار تا معلوم دی نو بیا خوال ملغیب شا کتوائی چی پیر تب دا معلوم ہے چندن سورہ پانی غرور دی سبابا سورہ غرور دی گی پرون سورہ غرور دی لابلا سورہ نو بیا ٹک شا دارنگی چی آگا علم الغیب آگا ذات دے چی آگا دا پتہ ہی چی نن سور دانی چا کرلی دی سور برا خیجی و سور بند را خیجی نو کچرتو آچی پیغمبر تم دا پتہ چی پتو دنیا کی نن سور دانی چا کرلی دی ننا سور برا خیجی سور بند را خیجی نو بیا علم الغیب وطاوا یعنی اصول بیانائی دا نفی دا شرک فی العلم وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ اپو دے اللہ پاغمانی چھ پوچھا کی دی اپو لوندہ کی دی دے آر سب پتا اللہ تعالی بل چھتا نا نو دکا بل سک علم الغیب نشتا وَمَا تَسْقُطُ مِن وَرَقَتِنَ اَنُ غُرْدِگِ یو پانا دو انینا اِلَّا عَلَمُوَا مگر پی جنی اللہ غیلہ یو پانا چو غردیگی اس کو غردی پی تیار کے چرتا ما نو اللہ تا معلوم ہے چی پا پی خور کی سورا غور دے دے پا سوابے کی سورا غور دے پا سواد کی پا غرونوں کی یو یو پانا وَلَا حَبَّتِنَا اَنَ غُرْدِگِ یو دانا پی ظلماتِ الار دے پا تیارو دزمکے کے چی سورا نن خلق تخم کر رہے چی سورا نن گیاگانی با کر رہی تخمونا چی سورا بے نن سبزائی کر رہی سورا بے جوار کر رہی سورا بے غنم کر رہی سورا بے نور اونی کر رہی وَلَا رَبِّنَا اَوْنَا لُوَنْدَ دَانَا اَوْنَا اُچَا دَانَا مگر فیلم دا اللہ کی اخکار دا اللہ دے لیم نے تعبیر پر کتاب سروکا دا اُچَا دَانَا لُوَنْدَ دَانَا دیسا مطلب شا یعنی زمیدار چی کل فصل غنم ہو کری پر پٹی کے نیو سلو رضی بعد ور پسی لارشی ادری رضی بعد نو کل کلاو کی یعنی از مکہ کلاو کی دو دری دانی راو باسی نو چی زور اولوار کی دا شان پدی گوتو کے نو کاغی نمی اغستی نمی پی جانے یعنی اگر دانا لوندہ شوی دانا نا نو که نمی اگر سین دے خوشحال شوی پس مکہ که وطرشتے او دانی براو کی جی پس زرغونا باو کی او چی اگر دانا او چوی لکسنگ چی غردو علی بی دری ازی بار نو زمیدار خپش یہاں ہے وی تو خمی زائش ہے دکا از مکہ که وطر نیشتے وطر وی دا اگر نمائی تا پس مکہ کی از مکہ که وطر نیشتے او دابا نو زمیدار خو تدخپل پٹی پا تلے گی دری ازی بار
چې دانه راو باسي او الله د مخ کنه پتا چې کومه دانه براخي چې کومه بند راخي جي نو کتوای چې زما پیرتم د دنیا د ټولو دانو د تخمونو پتا را چې کوم براخي چې کوم بند راخي نو عالم الغيب و ثواب و هو الذي اوس دارسم دلیل دارسم دلیل د دې ذکر کوي چې دا اولیاء چې دي انبیاء چې دا ټول زما په قبضه او قدرت کې دي کوي خو یا کو دوی نو چې دا الله په قبضه قدرت کې نو هغه متطرف څنګه دی هغه الہ څنګه دی بیا و هو الذي او دا الله هغه ذات يتوفاكم باللیل چې قبضه کوي تاسو په شپه کې شپه کې ته د الله په قبضه کې ته ځان نه نه خبره شپه کې دې اړی راړی وم پوه شئ سا وم اخلي تا ته پتن لګي که چېرته سا دا سیسټم ستا په اختیار کې وی نو چې ته اوده کېدی به نه شوې که اوده کېدې سا به یې څنګه اخسته نو مړ شوی وی دا شان پیغمبران دا شان اولیا دا ټول د الله په قبضه قدرت کې دي نو دې وجې نه هغه الیحه نه دي هغه عاجز دي او دا الله ذات چې قبضه کوي تاسو په شپه کې دا نه چې مړی تاسو په شپه کې چې مړ شو بیا خو نکارې مات شو موږ دا په استدلال کې پیش کړو د سورت آل عمران د آیت نمبر د لاندې چې یا موسی انی متوفیک او رافق الی و مطهرک من الذین کفروا دا هغه آیت د لاندې ځکه قادیانان وایي چې ګوره عیسی علیه السلام مړ شوی دی یو توفیق یا عیسی اینی متوفیقه ته تا مړومه نو موږ دا راسته وو چې د وفات نه مراد مرګ وي نو بیا مطلب تم د شپې مرې نو بیا روزانه سهار نکاح نه وکړو چې مړ شه نکاح ختم شو نو سبا بیا چې پاسم بیا نکاح نه وکړو نه نه وفات په معنا توفا د هغه باب نه دی چې دا متوجه شي که مفعول ته نو هغه پوره اخذو شی وافیان موږ هلته ویل تفسیر کړو او دا الله ذات چې قبضه کوي تاسو په شپه کې یعنی ته د شپې د الله قبضه کې مکمل نو که پیغمبر دی ومه که ولید هم د الله قبضه کې نو چې د الله قبضه کې دا الله څنګه دی هغه عاجز دی الله ته وعلم ما جرحتم اپو د الله په هغه باندې تاسو کو جرحتم کسبتم بنار په ورځ کې ثم ابعثکم فی بیا پورته کوي تاسو په دې حالت کې چې کله اوده کی کله دی ویخ کې لیقضا جل مسما د فارش پوره شي نیټه مقرره هغه وخت له به ورسي شپې ته 50 کاله به د اخر پوره شي او به دلته نه بیازي نو ثم الی مرجعکم بیا د الله ته واپس ستاسو ده نو بیا پوه کې تاسو پاج تاسو کول بیا به ته فتو لګي چې تا په دنیا کې څه کول اذن کشف الغبارو کله به افرزون تخت رجل کاو خمارو کله چې دوړي لري شي نو بیا ورته فتو لګي چې ته په خر سورې که پاس سورې نو چې کله مړ شي بیا ورته فتو لګي چې ستا عقیده کمه وه چې قرآن ته ناس ضروري وه که نه وه ضروري بیا ورته فتو لګي بیا به دې پوه کړي اوس وارثم دلیل وهو القاهر فوق عباده او دا الله زورور دی د فاز خپلې بندګانو بندگان که فرښتی دی که بندگان انسانان دی او انسانان که پیغمبران دی که اولیا دی دا ټول مقهور دی دا الله د قهر د لاندې که الله غواړي هغه تاسو تباه کولی شي هر څوک هم نو چې ځان نشي بچ کولی هغه الهي ورسول علیکم حفاظتنا رالیږي په تاسو باندې گابانې فرښتې سورت رات کې به راشي آیت نمبر 11 وګورئ دیارلسمه سفاره آیت نمبر 11 وګورئ تاسو الله د مؤمنان حفاظت کوي چې تر څو پورې عقیدې سمئ د جناتو نه شیطانانو نه لهو مواقباتو نه د انسان له یو بل پسې راتلونکي فرښتې دي د شپې جدایي د ورځې جدایي من بین یدی مخې د ده نه و من خلفی رستو ده نه مخکې رستو ته روان وي یحفظونه من امر الله حفاظت کوي دا فرښتې د دې انسان په حکم د الله باندې دارنګ دلته ما وهو القاهر فوق عباده او دا الله زورور دی د فاسق پر بندګانو ورسول علیکم حفظا اور علیګ الله په تاسو باندې گاوانې فرښتې ستا حفاظت فکر کوي
که الله نه حفاظت چت کنه بیا نه ځان د شیطان نه بچ کولی شي او نه بیا ځان د مار نه بچ کولی شي او نه بیا د بل څه نه د دنیا کې دوره بلاګانی په ځمکه کې دان نه خدای الله ستا حفاظت کوي حتی دا جا حدکم الموت دا حفاظت کوي تر دې پورې کله چې راشي او تن ساته علامات د مرګ توفته رسولنا نو روح اخلي د ده نه زمنګ فرښتې رسول نه جمع را رسول نه نه وایي دینه ثابته دا شوه چې ملک الموت یو نه دی بلکې ملک الموت چې کوم ده اسم جنس دی یعنی هر هغه فرښته چې په دې ډیوټۍ باندې ولګي په روح اغستو نو هغه ته ملک الموت ویل کیږي. ها عدرائیل علیه السلام د هغه ټول سردار دی. لکه تاسو به حدیث که چېرې لږ کتابونه هم کتلي دومره به خبر یې چې مسلمان کله مري د جنت نه له فرښتې راځي د جنت فرښتې راځي د روح ایستو دپاره نو هیته د جنت نه رومالي چې د هغې نه ښکلې خوشبویه ځي دا حدیث دی. نو هغه روح ته وباسي ډېر په مازه لکه سړی چې د اوړو نه ویښته وباسي او بیا هغه روح چې راو د هغې نه خوشبویه ځي نو هغه کپړې کې ښه په ادب باندې بند کړي او بریلین ته اوسي او کله چې یو کافر یا مشرک یا منافق یا یو ډېر ګناهګار مسلمان هغه مري نو اغله جهنم فرښتې راشي بد شکرې نو دا روح ته داسې وباسي نبی اسلام فرمایي لکه د ماشوم نه چې مور په زور قمیص وباسي او هغه چیغه وباسي د کرک په زور ته روح وباسي او د جهنم نه ځان سره یو کپړه راوړي سخا بوی ترې نه ځي نو چې دا روح د مشرک د منافق یا د کافر راوباسي همدې نه هم سخا بوی نه ځي ډډوزې کوي سخا او هغې کې بند کړي او سجین ته یې ورسوي. پوه شوې دا د دې سردار چې کوم دی عدرائیل علیه السلام دی د لیلة القدر په شپه باندې الله پاک دی عدرائیل له لیست ورکړي چې پلان کې پلان کې پلان کې ټول دنیا کې سوره بمري په کال کې بجټ د کال بچټي په هغه شپه کنه لیلة القدر په شپه نو بیا دکه فرښته د دې خپل انتظام دی د دې لاندې بلا په زرګونو فرښتې دي په ټول دنیا کې نو هغوی بیا دا کار کوي. یو فرښته نه ده لکه څنګه چې تحصیلداري نو تحصیلدار اسم عالم نه دی یو تحصیلدار دا اسم جنس دی یعنی دا بس چې کم یو سړی اسم صفت دی کم سړی چې په تحصیلدار په ډیوټه ولګي تحصیلدار دی نو دا کرنګې کومه فرښته چې په دې ډیوټه باندې ولګي نو هغه ملک الموت دی. حتی دا جاهدکم الموت حتی کې کله چې راشي یو تن ساته مرګ یعنی د مرګ علامات تراشی توفت رسولنا نروح اهلی ددنا زمانگا فرختی و هم لا فردون او دی و هم گر جمع راوڑا بیا او دا فرختی لا فردون دم جمع را دی زیاده نکی کامه نکی چی گوین دو یو با پریدی بلنا با اخلی نانا چی کم و تا اللہ خیلی اغنا با اخلی چی کم و تا اللہ ویلی اغنا با اخلی و هم لا فردون او دی کامه و زیاده نکی که زمونږ په نیز نو مونږ به هغه سړی بالکل نمرو چې د هغه ماشومان بچو مونږ به یره دا ماشومان به څه کوي خو چونکې الله ته فتح ده چې ماشومان ته پاتې شي د یوې ورځې دوه ورځ ماشوم او الله ته هغه واخلي نو اکه ماشوم وي چې هغه ماشوم الله سور اوچت کړي په دنیا کې چې چا غټ کارونه کړي دي که د دین کارونه کړه دنیا نو تاسو وګوره به یتیمي دا الله ښایي چې پلار مې ته اغسته خو ګردله ما ما د حفاظت کړی دی دا نه چې الله ته پلار واخلي دی دغه شان فریدي و یره ماشومان بچي دکه ماشومان بچي چې دا حفاظت الله کوي که نه د لویو هم کوي د وړو هم کوي و هم لا یفرطون ادې کمې او زیاتې نه کوي یو ښه ده وه د هغې زي او نه هغه نه جوړو نو دا چاپي راوچورلی ده یا الله که چېردلی مر لیکلی نو ما واخله ځکه د څه لیدلی زه خو بوډا یم زما ارمانونه پوره شوي زه بوډا یم الله ما واخله نو چېرته یو ټوکمار سړی و نه هغه واورېده نو دا خو بوډا یوه سوته ښکارېدل نه نو هغه چې دی ودې شوي نو هغه راغلی د کټ د لاندې ورته ناست دی نو چې دا شپه نیمې لتلی نو هغه وله کټ وخوادی نو دا راپاسي نو دا وایي څوک یې نو ورته وایي ملک الموت یمه نو ورته وایي وایي ګور روغه رنځور ګوره رنځور راغی او دی ګورې قه ما زه نه یم رنځوره نو دا نه چې روغ پرېږدي رنځور به واخلي رنځور به پرېږدي روغ به واخلي نه چې کم د کمو کم شي هغه به اخلي فرتون د افراط تفریط نه کوي ثم ردوا الی الله بیا به وفات کړی شي الله ته وفات لاړ شي
روح یې نل تورشی مولا ملحق چې معاون د پرختیا باندې ده دک دا نور چې دی جوړ کړی دا ادم مددگار ده دروغ دی مولا دک ده الله الله له الحکم خبردار خاط دی الله له اختیار ده فیصله د الله کوي و هو تر خاطبین او دا الله زر حساب کوون کړي حساب الله کوي اوس پین لسم دلیل عقلی قل من ينجيكم من ظلمات البر وسوق بچکی تاسو د تیرو د اوچدلونه ته تیری یعنی مشکلات تکلیفونه که په دریاب کې تقریبا سوق دی بچکی که په اوچا کې تقریبا سوق دی بچکی تدعونه تضرعنا چې تاسو اواز کوي هغه ته تضرعن فاجزای او خفیه اپرورو باندې د مکی مشرکان مندور پویده الله ته به چیغې نه والی پرو نن د پاکستان مسلمانان چې ځان ته وي نو په لوډ سپیکر باندې چیغې وایي ته وایي چې الله کوڼ دی یا الله لرې دی صحابه کرام او نبی اسلام په مخ کې ذکر په دې زبانه وکړه چرته روانو نو چې بره به خاتل وي الله اکبر ځکه طریقه سنت داره چې کله خیجي په بره وای الله اکبر چې کله کوزیږي وایي سبحان الله نو صحابه کرام په دې زبانه نبی اسلام ته یا ایها الناس اربعوا على انفسكم او خلقو پدان نرمیو کوي شفقت کوي انکم لا تدعون سما ولا غائبا تاسو چا ته आवाज کوي نه غن کوړ دی نه غائب دی اغه تاسو سره د دې استاد دی از د دې سرت دی وختون تاسو سره دی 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 پرورو سوال کوي نو د مکه مشرکان په دې پویدل پاجدا پرورو به سوال کو قران وای کله چې الله نه غواړي لک صورتي آراب گوری ورپتی صورت آیت نمبر 55 اللہ پرور مانا گوارا اللہ سے کون خونے چی چگے کے ادعو ربکم اتم صفح آرا دی پسی صورت دی صورت آنام پسی آیت نمبر 55 ادعو ربکم او غاری درب ستاسو نا دعا غاری درب ستاسو نا تزروان پاجدائی و خفیتان اپرورو باندی چی چتی دا نا انه شان دا لا يحب المعتدين من انك الله د زیاتی کوم کو معتدی چاته وی چې پتی زبان دوه غانه واړي زکریا علی السلام هم چې فریاد کوي الله ته پرورو باندې لک سورته مریم وګورئ تاسو پار نمبر 16 هغه ته پته ده پیغمبر دی کنه هغه ته پته چې الله نه څنګه خلق واړي رومبه آیات شپارثم سفاره سورته مریم کاف ها عین صاد ذکر رحمت ربک آپ دو زکریا دا بیان دے دا میرا وانتیا درب سا اب دہو چکڑے و پخپل بندہ بان ذکریا علیہ السلام بانے از نا دا رب ہو شپارت سما سی پارا سو سے مریم آیت نمبر 1, 2, 3 ذکر رحمت ربک دا بیان دے دا میرا وانتیا درب سا چکڑے و پخپل بندہ ذکریا علیہ السلام بانے از نا دا رب ہو کله چې فریاد وکړه خپل ته نیدان خفیه فریاد پرورو باندې پتی دې نه کړې نو بیا وی چې الله مالا بچی راکې دارنګ صورت عرب ذکر چې کوم پرورو باندې کې ذکر چې کې ابم پرورو صورت عرب ګورې نه ما سی فارا 205 نمبر آیات واذکر ربک فی نفسک او ذکر کو درب صاحب پزڑ خپل کے تدروان فاجدا وخیفتا اپیرا پیرا یرا ودون الجار من القول او نہ پتی دا باندے وینا نا بالغدو ولا سال سبا بیگا ذکر کوا خو پچغونا پرو روبانی اپاجدا سرا ولا تکم من الغافلین اما کی دا بی خبرنا نو دارن دلتم وئی د مکه د مشرکانو بیا ما یو عقیده وه چې الله پرو باندې وري نه به چغې نه والی قل من ینجیکم خپل ځای راوباسي سور انعام آیت نمبر 63 وایه څوک دی چې بچ کوي تاسو من ظلمات البر د مشکلاتو د تکالیفو د اوچدلون دی نه تدعونه چې تاسو رحمت کوي هغه لره تضرعا په عاجزۍ سره و خفیتن پرو رو باندی نو دی بغلی شی اوائی وائی تاتو چی لین انجانا من آدی کچر بچ دکڑو منگ دی مصیباتنا لین اکون انا میں شاگر خام خواب شو با منگ تا بیدارن شکر گزار سا بندگان باشو نو قول اللہ و نجی کم و اللہ بچ کئی تاتو من آدی دی مصیبتنا
ومن كل كرب او دهر یو مصیبت ثم انتم تشركون بیا تاسو شریکان جوړي الله تعالی بل تر مدد شوای قل هو القادر اس پارثم دلیل پارثم عقلی دلیل چې ګور او دې کې تخویف ورکړي مشرکان ته چې مشرک ته بل تاواز کې یا بل نه درنیاز کې نگریا ساتم ما سره صدور قسم عذاب دی بر نه بر باندې علیکم لاند نه بر باندې علیکم پخپلو کې باندې دشمنه را پیدا کوم بل قوم بر باندې راوړم امریکا یا هندستان یا روس وغیرہ لکه نن ګورې مسلمانانو باندې صدور وړشته د بر نه پیومشته ناکار حاکمان عدالت نه مشته چې بچی نافرمان دی ا پخپلو کې وخت دی دشمنه دی او نور ملکونه پیم راځي امریکا او روس هندستان هندستان غونه بوزدل قوم هغه موته در باندې حمله کوم ایران غونه کې بوزدل قوم هغه موږ در باندې حمله کوم دا ولی دغه نه شرکیات دي نو تخویف ورکه مشرکانو ته په دې آیت کې قل هو القادر و دا لا قدرت لرون کې اعلان په دی باندې یا بس علیکم عذاب چراولیږي په تاسو باندې او عذاب من فوقم د فاسستانه ناکار بادشان در باندې مسلط کړه کړن سبا تخپل بادشان ته وګوره کام دا فیره د یو نمبر دی ناقبل وای خسړې خلک وای هغه وای ډیر خو ير دنه وای خو درداری نو چې هغه راشي نو بیا به خلکو دی چې دا خو سنا څه خو وای کنه روډونه خو جوړول کنه فوه انو دغه بدلیږي یو چې لاړ شي نو بل بیا چې بل راشي د مخکین نه زیات ظلم کوي نو د هغه زوړ هغه ظلم خلک هیر کوي چې بیا بل ځل هغه بل بیا راشي نو هغه بیا د هغه مخکې نه زیات ظلم کوي نو خلکو نه بیا ارث هیر کوي او دکه توبې وباسي او په خولې باندې د فاس نه عذاب یا د فاس نه بارانونه روانې نه وروم کله کله داسې وشي یا ډېر بارانونه شي نو فصلونه تباه کړي کورونه تباه کړي سیلابونه راشي او من تخت ارجل کوم یا لاندې د خپو ستان د خپو د لاندې ستاسو حاکمان ستاسو محکوم خلک تابعدار خلک بچی نوکران دا برله نافرمان کوم یا د لاندې نه زلزلې به راشي د ځمکې نه دارنګ فصلونه به هم نه کیږي او یا البثکم شیعانه یا به ګډوډ کی تاسو ډلې ډلې خپلو کې باړم دا شیعګان دي او دا سنیان دي خپلو ګړن دا دیوبانیان دي او دا دغه دي بریلیان دي په خپلو کې اړم دي او دا غیر مقلد دي او دا پلان کې دي خپلو کې اړم دي یو بل وژني یو وایي د ده وینه مباح ده بل وایي د وینه ټول مباح ده جایزه ده ویذیقه بعضکم او بته کوي بعض ستاسو ته جنګ د بادو یا بر باندې یو کافر ملک راولي لکه نن سو پاکستان ته وګوره عراق ته وګوره دغه ته وګوره شام ته وګوره مصر ته وګوره افغانستان ته وګوره نور ملکونه پرې راوستل دا د الله کار دی انظر کیف انصرف الآیات وګوره څرنګه بیانو مونږ دلایل د توحید چې دا هر څه د کوم لعلهم یبقون خامخا دی پوه شي وکذب به قومک او تکذیب وکړه په دې قرآن باندې ستاسو قصا قوم چې دا مونږ نه منو دا نه مني که چې کینی وته نه عمل فنه کوي تکذیب دی کنه وهو الحق حال چې دا قرآن حق دی قل لستو علیکم بوکیل و نیم زه په تاسو باندې ذمه وار پیغمبر خو وکیل نه دی اولیا وکیل دی وایي و پیغمبره لستو علیکم بوکیل نیم زه په تاسو باندې ذمه وار زه ذمه وار نه یم ذمه وار الله دی قل لستو علیکم بوکیل و نیم زه په تاسو باندې ذمه وار لستو علیکم بوکیل نیم زه په تاسو باندې ذمه وار دارنګ لگو گورے آیت نمبر 102 اور پسی بدی صورت کے وہ والا کلشن وکیل او دا اللہ پرسی باندے موار دے اب یہ آیت نمبر 107 گورے وما انتا علیم بی وکیل او نے تب پدائی باندے موار پیغمبرا تو وکیل نہیں وکیل اللہ دے ذمہ وار اللہ دے قل والاستو علیکم بی وکیل نیمد پتاز باندے موار لیکل نباین مستقر د فار د هر یو خبر یو وخت دو درې دو دے د آزاد ورخ پل ټیم دے د ارث پر خپل ټیم و سوف تعلمون حاضر د چتاد په پوه شي و دار ایت الذین اوس چې کم دے جدا کېدل د آداب دینه
متارکت دادا و دین نہ چاہے دین دشمن دے شرکیات کئی بدعات کئی دالہ پہ کتاب کی تحریف کئی نو جدا شتے مکہ نو سرا و ادارہ ایت اللہ دینا او کل چتوی نیا کتان یا خودون پی آتینا چاہی ننوزی زن پا آتونو کی ننوزی خوز دیتا وی چی معنی بدلی عمل نکئی فعارضانو ما نمخوارو دینا مختی واردانا چو سر ڈالا جوڑا کا حتی خودو فی حدیثن غیری تردی پوری چی شروع شی پا بیان بلکی چی غشرکیات پری دی بیدات پری دی نو بیا سر کی ناستے شی و اما یون سیانا کش شیطانو او کچریر کی تانا شیطان پیرا یعنی تا شیطان وی چی خیر دی منا موس خوار پسی کی گی کبیدتی دی خیر موس خوار پسی کی گی کتور بس موز نہ کرنے بیا بات بیان سنگا کے شیطان بتا تو خیر موز اور پس کی گئے وَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ ذِكْرَ نُمَكِنَا مَكِنَا دَقَ بِدَتِيَانُ سَرَ مَشْرِكَانُ سَرَ پَس دیا دے دونا مال قوم زارین سر قوم ظالمانا شبار آلا خانو چھ منگو سر کینو نا مگر بس موز نہ کھو نو کدی کافران مڑو شن دا خو منگو گناہگارو دم یو شبہ شیطانی دا نو جواب کئی وَمَا عَلَى الَّذِينَ تَقُونَ او نشتے پاکتاں وانے چیزان بچ کئی سوستائی نا من حسابیم دو گناہ دا غمون کریو نا من شین سشیوم کئی کاپیران مرشی مرد دیشی کنا ولیکن ذکرہ لیکن شتے دے پی پندور کول بیان کو بیان بکے ابا کی ضرورت خونے چیتا اس ربوز و موقع ہوزائے ہاں بیان ہوتا ہوکا پا لارکی ہوتا ہوکا لعلم یتقون خامخاج دی ویری گزار لانا وذر اللذین اتخذو دینام لعبانا اپری را کتان چی نیولی دین خپل لعبان لو بیو اللہ ون او آباس یعنی دین لاہمیت نور کئی قرآن لاہمیت نور کئی نو فریگ دا دوستی و سرمکا وغرتم الحیات الدنیا ادو ککی چولی دیل جوان دا دنیا دنیا پسی پا مندو دی وذکر بی او پندور کو پر قرآن بانی انتوب سلا چی حلاق نشی اونا بیما کتابت پساب دا خپل آمارو قرآن بیانو قرآن بیانو چی او سڑی دا جہالت دا وجی نا تبا نشی او پوئے کا چی لے سلامین دون لا نبی دی نفس دا فارا یا نشتے دی نفس لا بیدار لا سوک مددگار ولا شفیع انو سو خلاص ان کے شبارت باو کی خلاص بے کی وین تعدل کلار لینا او کچر پیدیا ورکی دا نفس پورا فیدیا دا ٹول دنیا کا ورکی بیا دا قیامت پر لا او خازمینا قبول بانشی دند دی نفس نا اولائی کالدین دا کسان دی اپسلو چی دی حالا کریشو بیما کتو پساب دخ پلو آمالو لهم شرابنا دیر فارس کل دی من حمی من دا گرمو بو آزاب دی علی من درناک بیما کانو یک پورو پساب دا چیو چیو دی کفر کون کی قل انا دو از نفی شرف دعا خاص کرده نبی علیہ السلام نام او دا پیو مثال سر پیش کئی لکه او سڑے رے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ویلہ مسلمان شو او دے بیا غائبانا وازو کی پرختی تی یا جبریل وی یا رسول اللہ وی یا پیر بابا وی یا علی مدد وی یا پیر بابا مدد وی انا دا مثال سر دے دا مثال دا آقا سڑی دا آیت مطلب دارے چگا سیرا تا تلے دے زنگل تا تلے دے او آل تا ملگری و دا غی نروک شدے دا ملگر ندے روک شو آل تا گردی را گردی گردی را گردی چر دونا شیطانان تواز کئی ما دی پل را منگ دلتا گو نو چا پل را مندی کی دا بلگار شیطانان توازو کی آل کا منگ دی پل گو نو آل تا دے مندی کی نو دا بلگار توازو شی نو دے حیران و فریشان نے چیزا دا سوک چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ویلی دی مسلمان شویدے او دے غائبانہ آواز وی یا پھر بابا مدد وی یا کاکا سے مدد وی یا شیخ عبدالقادر جیلانی لوی زوان مدد وی دا مثال دا سڑی دے لکا زنگل کی چرک شد دا مثال گو رہے قل او پیغمبر انا دلو من دون اللہ آزرا مدد کم بیدار اللہ نم آغا سوک لان فونا چی نفایدر کولیش منگ تولا آزرنا انا نقصان دا پا کولیش دا منگر و نراد دو او واپس شو منگا علا قابنا پا خپلو پوندو بانے بعد زدان اللہ پا زاغنا جی چی داد کرے منگا تا اللہ اللہ دا مسلمان کرے ما اللہ مارا توفیق را کرے دا توحید کل دی یعنی کل دی کرد دی لدی پشان دا واپس کی دو دا آغا کس استحواتو شیطانو شیطانو چی غرزاولوی اغلا شیطانانو فی الارد پا سیراکی پا
په ځنګل کې ارد مراد ځنګل سره حیران پدا زار کې چې حیران او پریشان دي چیر کوم پلار سم لهو اصحابنا د د ملګری وی دونه اوادونه کوي تا اله رودا فتاب دی رات او ته ای تینا راشه مونتا نو دې کله یو پله منډي کله بل پله کله یو پله کله بل پله د ته لار نه معلومیږي نو د ک مثال دا غ سړی دی چې سره د ایمان نه بل تر امر شویلو نو بعد دی حیران پریشان کله یو بابا لمنډي کله بل پیر لمنډي و ير کی دې شي په دې می کار کی کله بل لمنډي ير کی دې شي کله می کار شي الله ته پاتې شوی دی یو پله بل پله منډي وای قل انه دللا و یقنا هدایت الله هو الهدى اغه دې دات چې قران دې راشه قران ته کینه چې پوه شي دی یو در د بل در نه راو ګرتا و امر نام ته حکم شه لري نو تل ما چې غاړه کړو مونږه دی رب العالمین رب المخلوقات ته چې مونږ یا الله مدد یا الله مدد و ان اقیموا الصلاه امون ته حکم شه چې جاری کای مونږ و تقو او يرګي د الله نه او ولدی د الله آداد الیه توشتنو چی دی اللہ تا پورتا کولشن او سوال سم دلیل اقلی پا داور توحید بانے و والذی او دا اللہ غذات خلق السماوات والارض چی پیدا کری دی اس مہنوز مکا بالحق چی حق کارشی بالحق یعنی لی ظاہر الحق چی دا حق دا باطل تمیزو چی اللہ دنیا دیل پیدا کری دا و یا میں قولو اپا غرد کی چی بو یا اللہ کن موجود شا قیامت تبا فیکون قیامت با موجود شوی قول الحق وینا دا اللہ را اختیار ولو الملک او دی اللہ را دی اختیار یوم پاغورت کے یون فاو فیتور چی پوک بولشی پش پیش پیلا کے عالم الغیب اشار پو دی اللہ پا پٹو پخکار باندی وو الحکیم الخبیر او دا اللہ با حکمت ذات او خبردار ذات تے ولد دلائل ذکر شو او د ولسو پیغمبر ولد دلائل عقلی او د ولسو پیغمبرانو دا تل سنه د ولسنه مختصرا او د یو پیغمبر ابراهیم اسلام نه تفصیلی ی دلائل نقلی ذکر کای چې دا مسله توحید چې دا څنګه چې د عقل نه ثابت ده نو د کرنګ نقل نه ثابت ده د ابراهیم علیہ السلام چې د اجمو د عربو د دواړو بابا دی دوګور هغه څنګه په دې مسله باندې پلار تر مقابله کړی ده قوم سره یې کړی ده په دې مسلې هغه سور تکلیفونه تیر کړي نو تم د هغه نوسته یې کنه ابراهیم علیہ السلام دی اصل کې د حوران دی حوران دا د شام کې علاقه ده دا هغه د نیکه نیکان راغلو یا پلار راغلو عراق ته عراق دا د ایران علاقه وه نو په دې کې اور یو علاقه ده اور نو په هغې کې دی پاتې کېدل دغه دا کې د نمرود تخم دغه دا چرته وو د ده پلار چې وو دا د نمرود سیر وو تر څو پورې چې ابراهیم علیه السلام پلار به نه و نمرود به په تخ باندې ناست وو فیصلې به نه شو کولی چې د ده پلار به راغی په سر به ول پټکې کېښودې پټکې به په سر نه شي کېښودې نمرود د ټول دنیا بادشاه وو لیکن د ده دور تابعدار وو د آذر چې تر څو به دې نور راغلی هغه په تخت ناست وو لیکن فیصله به یې نه شو کولی پټکې په سر نه کېښودېده ابراهیم علیه السلام چې کله مسله شروع کړه نو پلار دا پیران خو پوهېږي نو پلار ورته وایي چې دا خبرې مه کوه نده ورته وایي بابا جي دا به کوم دا خو به وم وی خدای وایي وی ټیک ده هغه په پوه یو خو یې زمونږ د ارثه به ختم شي ګورې د ده په کور کې به څلور سوه کلو ماجب چې کوم دی آمدن د ده کور ته به راته اصلور تو جینا کم مورحین لیکی دادا پا کور که باغی خدمت کو دوڑای لبخ پل کور تطلی چی سور کور بود دادا نو چی ابراهیم اسلام مسئله شروع کرد دو پلار رو تا دیر میدن پا خبو که تا که ناسا پت که و تا پا خبو که خدا چی بچی دا کار من کوا او با چا با خفشی و پا مصیبت با مواره گواره اگوی نا بابا ایسوم نشته خیر ده دو پلار خبره و نمان اللہ مسئله بیان کرد بیا بوتان مار کړه ورته مغردول شي بیا هجرت مو کړه لاړ بیا دغه شام ته لاړ کنعان ته لاړ دلته نه بچی سلسله پر پدې واقع دی ابراهیم اسلام کې و زل پلار ته پیزه زل پلار ته مشرک وای او قوم ته ا دو دولت ګمرا وای مطلب چې پدې مسله کې بچالیا نه کې ک پلار دی او ک نیکه دی او قوم دی ورته ک ماما دی خو چې ګمرا بوته وای چې مشرک دی مشرک بوته وای کته چې ادب ده بیا ادبی ده نو بیا ابراهیم اسلام تو بیا ادب وای
واسقال ابراهيم آیات کا کرے چو ابراہیم اسلام لی ابی پلار فلتا آذر چی آذرو آتا تخلو اسنامان آلیا آیانی ست درگاؤنا اسنام جمع سنم دا سنم مانا کہ امام قرطبی اسم موزون لشیل مصنوع مشبہم بخلق من خلق اللہ سنم نم دے دا ای خود شوئے دیوشی چاہ جوڑ شوئے وی او پا شکل دا اللہ دے و مخلوق سنم دولی شکل مخ کے بے دولی شکل جوڑ کھو بے درو خلق براتا پوجا پاٹ بے تکو سر بے تکا تکو ندر نیاز بے کھول خود چونکہ دا شیطان پا دغا محاس باندیر سخ شکا سو خورد مگد نبی علیہ السلام نا نو اس پا دی امت کے شیطان خوڑی روی جرنیل دے پا کم محاس باندیر شکا سو خوری اخری پاگی بیا نی جنگی گی او خیار جرنیل چے دا کم محاس باندیر شکا سو خوری بیا دا بلی غاڑی فرازی پا دغا دا بود پرستای پا محاس باندیر شیطان سخ شکا سو خورد نبی علیہ السلام نا نو بود پرستی پا دی امت کی نشی جاری کولے البتہ دا بلی غر راگے قبر فرستی پی شروع خبرم آگا دا مشرکان با نیغ نیغ کڑی کڑی تا دا کو منگا پڑی پڑی اکا خبرا اگئی دا عقیدہ وا چوی ہا اولائی شفاؤنا انداللہ یا اللہ سمہ سفارہ کی رضیات نمبر 18 سورتی یونس ویعبدون من دون اللہ ما لا ضرم ولا انفاهم عبادت کے دمکی مشرکان ما دا آگا چاچے نو نقصان اور کچھ دا فائدہ ویقولون وی مشرکان ها اولا شفاؤن انداللہ دا حضرات زمانگا شفارستان دی من خود خدای نو ویو خود من وو چی من دیر لان دی خلق یو او دا برا دی دی اللہ دیر چت دی نفمانس کی وسیلی دی دا کنا دا دا یقی دی وام او سو بوی و جج لڈارکت لیش تا او باچا لڈارکت لیش جج لچدی وکیل بنی سے او باچا لچدی وزیر تا بوائے نوائد اللہ دا جج پشان دے یا اجج دا اللہ پشان دے بادشاہ اللہ پشان دے یا اللہ دا بادشاہ پشان دا مخلوق دے از سادہ حال نسا خبر دی او اللہ سادہ حال خبر دے وہ سیری ساجت دے نو اسی ما اکا عقیدی کم چر مکیر مشرکانو آگئی با بے خدایان خوطا منگ نو آئیو وی ہا اولائی شفاعون اند اللہ دارے ما نعبدهم الا لیقربونا الاللہ زلفا سور زمور کی راضی درہم نمبر ہے من خدا عبادت نکو چک منگو تا خدا وہو الا ليقربونا الى الله ذل فمگر دې د فارکو د نظر نه یاد سر کته کول چې مونږ الله ته نږدې شو الله ډیر لې مونږ نشو رسېدې وته دا د مکه مشرکانو عقیده و نو هغه و شکل جوړو ولی او دا خلک د ولی قبر جوړي د دک آیات لګو ګوري خیر ده بیا راځي سورته یونس وګوري لګا آیات وګوري پای باندې لګا د امام راضي قول ته پیش کوم لګم آیات دا تخکاری پا دا امام راضی پا قول با پوشی امام راضی یو عالم دے دا افغانستانو شاب الدین غوری رحمت اللہ علیہ چی پا دے ملک بانے عملہ کول آوا سرو خوش شاب الدین غوری پڑن بی عملہ کی دل تکے ناکام آشو پیسی و ساکمی شوی واپس سلانو امام راضی ہوتے بیا عملہ ہوکا نوی پیسی نیشتے ویزو دار کون پیسی امام راضی سخ پیسی دیر وی دکا اگر دا داغی اوشنا او ډیر زیات مالدارو داغه دولونه کړی او داغه بل سوګنو ټول مال امام راضی زامن ته پات شو امام راضی او توی ز پیسې ورکوم نو ګویا کې د امام راضی رحمت الله علیه د پښتانه بیا شاب الدین غوري سره راغلی دا پیخور نه چار چا پر راخو شه علاقه چې دا غوري خیل دی ښا دا تر په بو پر د علاقه دا شان دا ټول غوري خیل دی دا تر جنگیری پر ټول دا غوري خیلو خو بیا مغول اولا گیدل نو غوری آخیل دی پر راو شڑل او خطکی اغدا کینو زکا خطک دا غی تابیدار خلق دا مغولو او ایسبزی چکم سوابای دا غلاکی مردان نو دا مغول نخلافو نو دا خطکی اغدا دی را کرخان نو دا غوری آخیلی دا شاب نو دا شاب دا امام راضی رحمت اللہ علیہ زمان پر پختانو بانری رخصان دے زکا منگ بزن پختانو دا غوری آخیل چکم دی دا شاب الدین غوری سر راغلی زکا دا داغه دا علاقه زکا دیتا غوری اخیل هم وایی از منگی سبزه چه دا تقریبا دا غینا بیا سلور پینز سو کال بعد بیا راغلی دی ای سبزه واشه بحرال نو امام راضی رحمت الله علیه اگه بیا فیسی ور کردی دی اگر اگل بیا دا ملک اگه فتح کردی اگه نباد بیا پدی ملک اسلامی
حکومت شروع شو محمود غزنوی په دې ملک تل اول حملې کړی یا تل خو غدل تک اسلامي حکومت نه قائم کړي او براته لک انګریزان یا نور خلک دې ملک به پیسې غستی او تبه غزنې به پیوادو غزنی کې به پی لارې جوړل دا به سب سب کول هغه د اسلام دا ته خدمت نه ټیک د جهاد کړي الله دې ولا جوړ کړي لیکن اصلی جهاد چې د اسلام د غفاره کړو هغه شهاب الدین غوري کړی نو شهاب الدین غوري نشته نو مخه ولا پختون ده کنه تاسو به چرته نیل د شهاب الدین غوري به چرته څوک نه وي حالانکه شهاب الدین غوري هم شهید شوی دی دلته کې په دې د چچ د علاقه نه بره د میاوالي علاقه دی کې شهید شوی هم دی شهاب الدین غوري یو ظالم بیا د شپې دغه کړی په دوکه باندې شهید کړی دی لیکن د شهاب الدین غوري څه نوم نشته ولې پختون دی پختون خدا انګریزانو بد شي او تاریخ باندې خدا هغه هوړ دی په میډیا د هغه هوړ دی ځکه که د هغه کارنامه شروع شي بیا پختون نه چتېږي پختون خو زورور خلک دی نو دا کار نه کوي انګریزان ادم پختانه ځان نه پوهه کوي چېرته په تاریخ باندې آیت نمبر 18 وګورئ ویعبدون من دون الله عبادت کوي دا مکه مشرکان بیدار لانه سورت یونس آیت نمبر 18 اولسمه فاره عبادت کوي مشرکان بیدار لانه ما دا چا لازرم چې نه نقصان ورکول شي دی ته که عبادت یې ونکړي ولا نفعو نه فایده ورکول شي که عبادت یې وکړي ویقولون وای دا مشرکان ها اولئک شفعاؤنا عند الله دا حضرات دا باباګان شفارتیان دي زمونږ الله څخه مونږ دی تو دی زنگ سوال الله ته پیش کوي دی مونږ د الله نه خلاص ای د دې آیات د لاندې امام رازی رحمت الله تفسیر کبیر دغه تفسیر مشهور تفسیر 33 جلدو کې دی هغه د دې د لاندې ذکر کوي چې انهم وضعوا هذه الاصنام د مکه د مشرکانو د بوتان چې جوړ کړو نو علی سور الانبیاء نو دا د انبیاء او د اولیاء په شکل باندې جوړ کړو او دا عقیده وا چې دای کې دای روح راځي لکه توي قبر کې د روح راغلی د بابا دا د مکه د مشرکانو عقیده چې پدی با پدی بوت کې دا غولی چې موږ کوم ولی شکل جوړ کړی د پیغمبر د روح پکې راځي بیا امام رازی رحمت الله علیه وای و نذیر فی هذا زمان د مکه د مشرکانو د شرک نمونه په دې زمانہ کې اشتغال کثیر من الخلق بتعظیم القبور بتعظیم قبور الاکابر علی اعتقاد انهم اذا عظموا قبورهم يكونون لهم شفعاء و د مکه د مشرکانو د شرک نمونه مثال زمان په دې زمانہ کې 900 کال مخکې خبره ده چوس بلاغ سویل زمنگ پا زمانہ کے اشتغال و کثیر من الخلق مشغول دل دا دیر و خلق دی بتعظیم قبر اکابر دا اولیاء پا قبرون بانی مشغول دل علا اعتقاد انم پا دی عقید بانی چکل دا مشرکان دا خلق دا دی اولیاء تعظیم شروع کی نو یکونو لم شفا نو دا باباگان دا دی شفارت اللہ تکی اسو پای باباگان من خوال دی لندو چو من گو تو خدایان دی خو من وایو چو من لان دی خلق یون زمان سوال اللہ تا پیش کئی ها اولای شفاون اند اللہ دا دا مکی دا مشکل اللہ خوی مانا کانا کارساز مشکل کشا اللہ مانا خدای شفارتیان مانا نو ابراهیم علیہ السلام قوم کے دو قسم مشرکانو یو آغو چې ای زمینی آلیه نی ولی زمینی آلیه پیغمبران اولیاء د شکلو جوړ کړو او بعد دا چې ای اسمانی آلیه نی ولی نور سپون ما استوری و غیره د ابراهیم اعظم په دوار وارد کړي ستا بابا جی د پښتنو بابا او د عرب بابا د دو قومونو کې بهادر ډیر آزاد کا ابراهیم اعظم ډیر بهادر نور قومونه د څه مطلب د پر بهادری کوي او د پښتانه عرب دا بغیر سو مطلب نه بہادری کئی زان قربانی بغیر دا غنا او جدا اوچت قومون دین خو منگ دا نور قومون پدی رات نکو منگ سر پختانو لیو قسمی ترغیب ورکو چی پختونا ستا بابا او گر اگر سنگ چل کرده و از قال ابراهیم یاد که کل چو ابراهیم اسلام ای ابی پلار فلتا آدرا چی آدرا اتا تخوز اس نامن آلیا آدی سی تا جو سید نیکانو خلکو آجت روانا انی اراکا یقنان زوی نواتا و قومکا و قومستا فی ظلال مبین پا خکارا گمرا که بابا تا خکارا گمرا ستا قومستا رونا تربران تون گمرا دی نو گمرا تا گمرا ویل دا تنا دا غدا بیدبی دا
کدا بی ادبی ستا بابا ابراہیم اسلام بی ادب اوسو پیغمبر خو بی ادب نی وکذالک نور ابراہیم ملکوت السماوات کاپ تعلیلی دے او د دیو جنا چې ابراہیم اسلام د الله په دین کې د پلار لیازونه کا د قوم لیازونه کا د مرګ اون یری د دیو جنا نور او خود المنګ ابراہیم اسلام تا بعد شهید اسمانو د مکو الله ولا دلائل و توخیلا ولی اکونا میل موقنین آدھے دفارا چیشی دے در زیاد یقین کا انکو نا اس پا قوم رد کئی یو رد یو کا پا زمینی آلیہ والا اس پا غسماوی چی نیولی اسمان کے پای رد شروع کئی فلم ما جنہ لے لے لو ہر کلا چی تیارو شو پا ابراہیم اسلام آنش پا جن تیاری توی جینے تم جینے دکو چی دید چی دا پٹھے پا کپڑو کے باغ تم جنت زکا وی یہ چی دیم پا انو کی پٹی زمکے نخ کاری فلم ما جنہ لیل ہر کلا چی تیار شو پا دبانش پا را آ کوکبان ویلی دے اسطورے ما خام کی اسطورے وکتا نو قال حدا ربی حدا استفہام دے وی بی دادا ما رب دے انستاس دا رب دے دا ساسا جا تم فورا کئی دا دا فلما فلا ہر کل جی پریوت استور ہے نوی وی لا حب الافلین زمین نکم دا اولویت دا پریوت ان کو سا مین دو قسم را منگا پہ عبادت کی ویلو چی عبادت دری قسم دری جود دی مین او یرا او تمام نبی آدھا مین ام دو قسم را یرا ام دو قسم دا او تمام دو قسم دا مین یو دا اولویت دا اتی اولیو سر مین دا ایمان دا دا ایمان دا دا جز ندا یو سړی کې چې ایمانوی نه باولیا او ترخه مخه مینه کوي خو یو د خدای توب مینه د خدای توب مینه باولیا او تر نه کوي چې سر وته کته کې را مدد شو ته وای د ترنیا د کې له شرک له بیا نو فلم ما فلا هر کله چې پریوات ستوره نو وی لا حب الافلین زمينه نو کوم د پریواتون کو سره مولا رو وای اندري وادي مروتو به دلیل لا حب الافلین گو چو حلیل اندر ہی وادی مرو تو بے دلیل دا دین پدی لارا بانے پکندہ کے بے دلیل خبر مکوا دا زاننا چی مڑی اوری مڑی رہسی ہو وسیلی شتے ہو زواد شتے ہو داشت داشتے بے دلیل خبر مکو لا حب الافلین گو چو خلیل لگا سنگ چی ابراہیم علیہ السلام دلیل قائم کرے پا قوم بانے چوگر پناہ و زوال پر آگلے ناگا سنگ الہ دے نو تم داسی وای کنا چې مړ شوی دی یو بابا په خپله مړ شوی دی نو هغه څنګه مشکل کشا دی او خپل مشکل حل کړی دی هغه څنګه داتا دی تار بس در کی په خپل ځان نه بچ کړی فلم ما فلار کله چې پریوت ستورې نو وی لا حب الافلین زمینا نو کوم پریوتون کو سره موږ وو چی پا خپلا مڑ شوی دے یا پا بیمارای مڑ شوی دے نو دان دے بیمارای نو بچ کرے یا پا تورا چاوالو مڑ شوی یا پا غشی چاوی سے یا پا بالا پا نیزا چاوالو یا پا ٹوپک چاوی شتے دے نو چی زان نشی بچ کولے زان نی بچ کرے ما بس بچ کی مالا بس آجت پورا کی فلم مارا القامرا ہر کلا چویلی دس پونگ مائے وازی غن زلی دون کے قال حدا ربی وی دازا مارا وی داستا سو آجت پورا وادے فلم ما فلا ہر کل جی پریوت اسپنگ مائے نوی وی لیلم یہدی ربی کچر توفیق رانے کی مات رب دما لیکونا نمیل قوم قلالین کمال توفیق رانے کی رب دما دا توحید نو لیکونا نا خام خاشم بزا دا قوم گمرانو نا پو دویم دلی پلار تا قوم تا گمراوی ولم مرا شمسا بادی غطان ہر کل چویلی دنوار بادی غطان زلی دون کے نو قال حادا ربی وی وی دا زما رب دے الکہ ہا دا اکبر دا غٹ تے الکہ دا بی وی دا غٹ دے خان فلم ما فلت ہر کلے چ پریوتن وار ما خام شو نو قال وی یا قوم او قوم ازما انی بری او مم ما تشرکو ز بیزار ما دا اگ نشتا شرک او سوت مشرکان وی پدرے بلوان دا سار بابا بہادری دا دیکھو دا نگر دا ماما گانی دا مترون دی ادا میں پلار دے چی مشرک دے مشرک ہوتا ہوئی اور دا دین ہم دیر گی بادشاہ ہم پا کی شامل چی بادشاہ ہم مڑ کی یا بھی مقید کی وی وی او قوم آدم آئین نی بری ان بے شک دا بیزار ہے مامی ما دا نا تو شرک ہوئی تا شرک ہوئی مشرکان ہوتا ہوئی انی وجہ تو وجہ
ما غاڑا کیو دا غاڑا خپلا للذی آغا ذات تا خطر سماوات ار چی فیدا کریس بانو از ما کی زاغت آجت روام خانیفانا پا دا سیال کی میں غاڑی خدا چی رد شرک بکوم او بیان بکوم دا توحید حنیب وما انا من المشرکین آنیم زد مشرکانا تاس مشرکانا دیو تا پا دویم دلو تا مشرکان ہوئے قوم اثر پا جنگ شی دا سوائے دا تس غلطی خبری کہیں اتو با بدی کی گوره مکو گر دا غیر مکو غیر مکو گره مر بدی کی وحاجه قومه اجگر اکرد سر قوم دا ترون تربران سر پا جنگ شوش دا سا غلطی خبری کہیں نو قالو ابراهیم اسلام اتو حاج جونی فی اللہ اجگر کوئی ماسر پا بارد اللہ کی وقد هدان حال دایش دی اللہ مضبوط کرے مضبوط پا دی ماسر ہدایت ماتا کرے دی ماسر مضبوط کرے ما ولا خوافو ادن یاری گما ما د سزا د اغنا تشرکو نبی چې تاسو صدر تاسو یې شریکان کو کان کوئی د الله سره په دریم دل باندې وته مشرکان وي الا ان شاء ربی شیا مگر کچر خوخج در عبد ما سه شی سه نقصان ها کو خدا نقصان راکې را بکی دا الا ان شاء الله ربی دا الا استثناء ول وکړه زکه دای د فرض حفظ ما تقدم د فرض چرا مسئلہ خو می سخت اوکړه دیو بابا وټکر در کی نو کسبا چر د وګور دی دما یا بیمار شوما یا می چرته بل څه نقصان راغې کور می وګور دیو اکر بابا برابر کنه نو دیو سره دا استثناء وکړه چې نه ګوره کمال څه نقصان راکې الله برکې بابا مال څه نشره کولې واسیا ربی کل شین علمانا فراہ دے رب زمارے اسی تفید بار دے لم زمان درب دے لم دلان دی دیار تھا افلا تذکرون اے والی تاتو پن ناخ لئی وکیفا خافو اسرنگی ہو یری گم ما دس سزا دا آغا چانا شرکو مجھتا اسی تذاران گردوی دا اللہ سرا دائی پا چپگم دل تا مشرکان ہوئی پا سلورم دل دو دل گمران ولا تخافونا اتا اسنی یری گئی انکو ما شرکتون باللہ چتا تو شرک کوئی دا اللہ سرا ما دا آغا سا چنے را لگلے اللہ پائے بان سا دلیل پتا سو بان دے دائی پو پینزم دل بان مشرکان پینزم دل رو تا مشرکان ہوئے دو دل رو تا گمران ہوئے پلار تا ترون تا قوم تا نو فائیو الفریقین نو کم ایوا دا دو اوڈالونا احق کو لائق دا پامن بانے پا بچاو بانے یوا دے بل طرف تا بادشاہ دے وزیران دے قوم دے پلار دے ترون تربران ماما گان ٹول زان تا ڈل و ادار بہادر سڑی کار دے شیخ القرآن بوی ویزا بہادر سڑے پا ما شموالی کی بیجانم چلو بی کئی نو چو یہ لکہ زمان ڈالا سوک دا ما سرا شئی زا پوشم دا بہادر دے دکھ دے قیادت ما داشتے دا لیڈنگ اج سو کوئی زا چا سرا شما نو دام دا بایٹ دے بطول مر بل پس روانی دے بطول مر دا چا مل گر شما ابراہیم علیہ السلام اگئی پسی ندی چاہو گانا دا ایوازی اولاد دے ویزان لڑا لے ما زدان لڑلیم دا داغی کار دے دیدی وجینا پختانو کی دا مادش تے پا افغانستان بانی چے دا غر آگے سکندر آزم چوتا مقدونی نو پا افغانستان خوی واقستو افغانستان غستل گران ندی اخو لگ بولو که ملک دے غریبانان اکثر خو بیای قابو کو لنشا دیر پا مصیبت که اون خطی دا نو بیای مور دا آغا مور دیر اخیار آوا اگی تے خطو لگا چی پیدا تے ملک کی ان خطے ما چی اس تے دو تو چلنا لکہ اس امریکہ نشو آتے کن سنگ بتیوزی پیدا تے ملک کی اور ختم چو آتے تے نشم اگی وی دا غدین او لس مچران مال راو لگا دوست چیز دوست را خبرو اگر دیر اخیار وا اگی با دے چلو موری دیر ازیاد اخیار وا نو چی دو اللہ لس کسانو لگا ناغوی تاس کی مشر سوک دن یو ویزیم بل ویزیم بل ویزیم بل ویزیم هر یو ویزه زما شرم ولی چې کومړې نو ما به مړ کی ویزه ما ناغي وی خان بیا ته وګورې زم بل وی زم ټول وی هغه زوی ته هغه زوی ته خطر او لګ چې دی خلکو سرسول او کدی نه وزه دی دان ته ته نه شي پروغه سلا مړې بده دا خطرناک خلق دی ابراهیم علیه السلام او ځان ته ډل وای دانه چې چې په لړ بل غړ ټول دنیا د دې واز لړ وای زما ډله مالا امن دے او کتالا تاسو لا امن فایول فریقین حق بالامن نو کم یو د دوو ډالنا یوا دې ځان ته ډالوي نو ته یوا دې درې واز ما خار د ایشا توحید والے یوا دې درې گیا
زنګ ملګری وای ورګه ول جوړ پیدا کو دي نور سره رورو نور وکړ جوړ دې پیدا کو مسله خو ختم کړ جوړ خو نه پیدا کې ایواز وودره کې نو خلق بچ کم منی نه وسره وځي کیګن سمودا باد بس تا ډاله جوړ شي اګه دوا جوړ دې نور سره ته جوړ شمه جوړ چن بیا خبر لاړ بیا خو ملګری نه بل ملګری جوړه بیا فایل فریقین نو کم یو د دوا ډالو نه یو د مشرکان ډل یو د موحدین زما د موحدین ډل حق ډیر لایق دی بل امن پا من باندې ان کو تم تعلم کی چرتا تو پوی گئی نو بیا خپل جواب کئ الذین آکتن آمنو چی ما راوړ چی الحمدللہ د خدای سی پتون ټول خاص الله لری ولا ملبس ایمانم بظلم او ګډ وړ نه ک خپل ایمان د شرک سره نو لا کلم الامن دا کلام دیل د امن و مو ته دی په سم لار و دک دی یعنی بچاول سره دین تاسو نه چې کل د آیت نازل چې بخاری شریف کرا دی نو صحابه کرام ډیرو ریدل نبی صلی الله علیه و آله ولی وی ظلم خو خامخ موږ د بم لګ ډیر شوی نو دی که خو چې ظلم کړی غنه اغله بچاو نشته نه دنیا نه اخرت کې نبی صلی الله علیه و آله وی دې ظلم نه مراد دغه ظلم نه ده تاسو چې یادوي د دې نه مراد د سورت لقمان آیت نمبر 13 ولا ظلم نه وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ بچی شرک لوی ظلم دے دین مراد شرک دے نو د دې ظلم معنی نبی اسلام پخپل شرک کړی دا ولا ملبث ایمان ما اگر ورته نه کړ پخپل ایمان کړی شرک دا اگر ورته څنګه چې وای لا اله الا الله محمد رسول الله ابل غرت را مرشل یادونه د شرک غډوټ کړي په خپل ایمان کې نو دل امن نشته د دنیا کې نه اخرت کې وهم موتد اولئک لهم الامن د قسان خاص د فر امن دی دل بچاو دنیا او اخرت کو هم موتدون دی په سملا روان وتلک حجتنا او دا دلیل دلائل زمانگو آتینا ابراہیم ورکلو منگا دا دلائل ابراہیم اسلام لا علا قومی په خلاف د قوم دا کې بعض خلک لکه آیت نمبر 76 کې هاذا ربی و ابراهیم علیه السلام د دې دانه استدلال کړی دی ابراهیم علیه السلام د خدای معرفت ته په دې وای شو دی مطلب چې مخکې ته الله معرفت نو الله اکبر سور لوی دغه کوي سور لوی خبر دا خلک کوي چې الله پاک هغه نه پیژندې دا نو دا پیغمبر څنګه و مونږ او چې پیغمبر پیدایشي موحدی ها چدړومبای رضی موحد دے چلا سو کلم موحد دے عقیدہ د توحیدی دای پاغی باندې رد کو لکدی دا ولوی دا دول ما دلائل ورکو چا دا ربی وای وتا وشه نر پاو دریات منشا پورتا کو مون درجی چالا چوغاړو درجو ول پورتنګ ول پورتا کی دا لا کتاب تکینی او دا لا کتاب در شروع کی نو په عام خلکو چت شي لکه ان الله یرفع بهذا الكتاب اقواما وذو باخرین الله په دې کتاب باندې ډیر خلکو چتای وذو باخرین ډیر پیرالاند کی لوی مولا به لوی پیر به اخلک به ډیر عزت کوي لیکن چې خدای کتاب وسخنی نو کتر اخلاص شي او دا یو معشوم الک به معشوم الک به درس به شروع کی تکلیفونه ډیر وتا لیکن بیا هغه مقتدا وګرځي داغه اولاد داغه کور چې کنه مرکز وګرځي داغه بچی چې کوم د خلکو مقتدا پېښواو ګرځي بیا نر په درجات منشا اول کې تکلیفونه شته لیکن د کې بیا رستو ډیر فائدې دي مثلا بیانول کې نن ګور ابراهیم اسلام کغلې شو د پلار مخکره بادشاہ مو کې نن به داغه اولاد ده حالو هغه او داغه به ده حالو چې قران کې یادېږي خو تکلیفونه تیر کړو کنه نو الله درجو چاته کړی نر په درجات منشا پورتا کوم درجی چاله چو غواړو ان ربک یقین ربستا حکیم علیم با حکمت ذات پو ذات کله چې ته د الله په دین مضبوط شې چې څوک دی ملګری الله والا ملګری درکو ګره وهبنا له اسحاق او با کوم ته اسحاق علی السلام او یعقوب علی السلام کلن هدینا هر یو له موږ توفیق ورکړو ماته مختار جو الله وای و نوح هدینا انو علی السلام موږ توفیق ورکړو د مسلې د بیان من قبل په خوا ماته مختار جو الله وای او من ذورتی او د اولاد د ابراهیم السلام نه د نوح علی السلام نه داوود علی السلام او سلیمان السلام او ایوب علی السلام یوسف علی السلام موسی علی السلام او هارون السلام وکذالک نجد المحتنین دکرنګ موږ بدلو ورکو نیکانو ته نیکان چاته محتنین
چی احسان کئی مسئلہ بیانے دک شانی اللہ مشہور کی مکی کی بیا معمولی سڑے اللہ ڈیر بربوز بیا کذالکا قاعدہ مستمر راڑا دک کرنگی کوما طول عمر معمولی سڑے اچت کم بیا وذکریا اذکریا علیہ السلام یحییٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام علیہ السلام کل میں صالحین طول نیکان نیکان مسئلہ بیان ہولا و اس نیکان دامانند چی مسئلہ بیانی غلی غلی و اسماعیل اسماعیل علیہ السلام یا صالح علیہ السلام یونس علیہ السلام لوط علیہ السلام و کلن فضلنا اللہ العالمین او ہر یو ورکڑو منگا پا مخلوقات دق پل زمانی مسئلہ بیان ہولا و من آبائیم آباد اید پلاران دینا او دا اولاد دینا ادرون دینا وجتبے نام او چونکڑی مو اغیل اید فارد مسئلہ بیان و حدے نام او توفیق مرکوئی تا دا مسئلہ بیان وای توفیق مرکوئی تا الہ سرات مستقیم پترب دلار نیغی باندی ذالک حد اللہ ذالک کی شر دا بیان دا توفیق دا توفیق دا بیان دا توفیق دا بیان کرو حد اللہ توفیق دا اللہ دے یادی بیہی میں شاہ توفیق ورکی پدی بانے چالے چو غواری منہ باید اخپلو باندی گاننا اس دا شرک برائی بیانی پہ وجیبہ طریقہ ولو اشرکو لو دا فرضیات ہونا ہے او کچر فرض کا دی پیغمبرانو شرک کرے شرک فی جنہیں کنا بلتے علم الغیب ویلے بلتے مشکل خوشہ داتا ویلے وی لحبتان اما کانو عملون خامخواہ برباد شیو بر دینا آگا چو دی کون کی دا پیغمبر پیغمبر خو شرک نکو خود تا تا ماتا تی تنبیہ دا چکا فرض کا پیغمبرانو ویلی چرا مدد چی پلان کی بابا دا غی اغا موزونا روجر سبتلو نستابا نتوا کی گئی چھ پا جماعت کے لئے کلی یا رسول اللہ مدد یا غوث العظم مدد پا جماعت کے ادوار پا موز کے وی موزار چاہ پا دا غو حمال برباد دا غو حمال نقب لیگی لحبتانو ماکا یا ملون لیک سورت زمر و گوری تاسو پارا نمبر 24 آیت نمبر 65 گوری آل تک خاص کر نبی علیہ السلام تعالیٰ وائی سور زمر فار نمبر 24 آیت نمبر 65 وَلَقَدْ اُوحِيَ إِلَيْكَ فَتَكْثُرَ وَحْيُ رَتَاتَ اِذْمَا مَحْبُوبَا وَإِلَى الَّذِينَ وَحْيُوا كَسَانْتَ مِنْ قَبْلِكَ چِمَقِسْتَانَ پِغَمْبَرَانُ نوح علیہ السلام ٹولتا اوہی دادا لین اشرکتا کچرتا شرکو کو دا خدای او صفت دبل چالا ہوئے لہ بطن عمل نو خام خام برباد بچیستا عمل نبی اسلام تعالیٰ وائی نو چی نبی علیہ السلام تعالیٰ وائی کتا شرک و عمال بربادی کی موزون روجی زکاتون حجون ارسا لارو نو چو سے مسلمان دا تو اگر شرکو کی قبر تا سجدو لگئی یا رامدد شو یا اولو سمور کی دا عمال بپات شیسا ولتکونن من خاطر خام خاشی و تاوانیان تش عمال بربادی لنوی تب تاوانی شی جہنم تو ملاڑ شی نو دارنگ دلتا ما ذالکا دا توفیق دا بیان دا مسئلی خدا اللہ توفیق دا اللہ دے یا دیوی میشا توفیق ورک بدی بانی اللہ چالا چو وارد خپلو بانیگان دا اللہ توفیق دے خپل قرآن لی راولی تا اللہ توفیق دا رکڑے خواہ دیر لوی اخسان دا اللہ ری پا منگا تاسو دا اللہ توفیق دے ولو اشرکو او کفرز کا دی پیغمبرانو شرک کرے وے لحبتانو ما کانو عملون خامخواہ برباد شو دینا آگا چو دیو عمل کون کی اولائی کل دینا دا پیغمبران آکدان آتینا مل کتاب چورکڑ موتا کتاب والحکم او پو پا دین باندے ونبو پیغمبری مور کرے وان فیق پر بیہا اولا تسلیم مبالغ لان فس کچرے انکارو کی پا دی مسئلے بانے ہاولا دا موجودہ خلق مکی والا یا پی خور والا نفقد وکلنا بیا قومن یقینان من مقرر کردی پا دی مسئلے باندے یا قوم لیسو بیا بی کابرین چی نبی غی پا دی مسئلے باندے انکار کون کی کہ مکی والے نمانی مدینی والا بیا مانی دا سوشو نبی اسلام مدینی تلار نوچے کم عزت آگر نبی اسلام لہ صحابہ والا مدینی والا ورکو نو ډیر زیات عزت نو د کرن کوس په خور والے نه مانی الله به اطرافونه خلق کړه ګلبار والے نه مانی اطرافونه به خلق راشي دا څو ګوري ګلبار والے نه دوزګار نو دا اطرافونه ټول راغلي دي الله خپل دین لا خپل قران لخلق راولي الله ته معلومي چې څوک د دې اهل لغراولي
اولائک الذین دا پیغمبران آغا کسان دیو حد اللہ چی توفیق ورکو دیتا اللہ فبہدا مقتدی نو پا طریقہ دی بان روان شا دا پیغمبران پا طریقہ نور خویتا تفصیل نکا یو خویتا ہوکا کنا ابراہیم اسلام چی اگر پلار سنگ مسئلہ کردے قوم تے سنگ کردے دا فبہدا مقتدی نو پا لارا دا غیبان روان شا اپا اے کی کیونکہ دا لارا گران دا پا دے کی یو رکاوٹ دے چی اگر دا چی سڑی کے دنیا محبتی نو کم سڑی کے دنیا محبت را چی دا مسئلہ نشی کولے قل لا سرکن علی اجرا و نغوانما سانا پا دے بیان بانے سا اجر دا باول کے اول با تو چی بائی زماتا نو گردہ غلالیش نشتے اول پوکا چی قرآن مب بیانو مسئلہ مب بیانو واشے دا دیا دلان دے مدارک نکلی دی تفسیر مدارک امام نصفی با دا آیات وو خفاسا ہی مڑی را وی وفیه دلیل پا دی آیات کی دلیل دے علا ان اخذ الاجر علا تعلیم القرآن و روایت الحدیث لا یجوز وی پا دی آیات کی دلیل دے قل لا اسألکم علیہ اجرا پیغمبر تا اللہ وی چی وی اعلانو کچی نو غارم پا دی اجر وی پا دی کی دلیل دے علا ان اخذ الاجر علا تعلیم القرآن پا دی وانے چی پا قرآن خولو بانے اجر غسل و روایت الحدیث او پا حدیث بیانو بانے اجر غسل لا یجوز ناروا دی وی متاخرین جائز کردے پا دین بانے غسل و دا امام نصفی دا متاخرین کردے متقدمینو کردے دا متاخرینو کردے کنا پوشے دار تفسیر مظہری سنا قاضی سنا اللہ فانی فتی اغم دی اعلان دک خبر د مدارک وال ذکر کړه دار شاول اللہ رحمت اللہ علیہ هر مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ شیخ القران رحمت اللہ علیہ داغه استاد ټول وای ولی پدی کسری کله چوسړه په قران باندې اجرت غسل شروع کې بیا صحیح قران نشي بیان وای یریږي یره بیا بر الله اسرا کینا یره ما متانه به مبازی بیا بچان دین را کین دا او چې کله ستاره چانه تمنی اس قسم دا ندی را کی چاندې کوم چاندې نه غړ نو مسله به کول شي او که ستاره بل نه تمای نو دا مسله تر نشي کوله ها دغه پیغمبر علی السلام تعالی قل هو الله ته هو پیغمبر اعلان وکړه چې لا سر کو علی اجر نو غړ مست نه علی په دې بیان د قران باندې اجر سم مزدوری ان هو الا ذکر العالمین نه دا قران مگر فند فرد مخلوقات دے وکذالک فتنا زبس خام دا دعاو کئی چل لنگ پا قرآن پوئی کی اللہ پہ مگل رامال توفیق را کی اللہ دے متحسان کی اللہ دے مسلمانوں کے دخبر کتاب شوق فیدا کی اللہ دے خخ عالمان پا دے ملکونو کے خاص کر پاکستان کے فنور ملکونو کے خخ عالمان دے قرآن دے اللہ فیدا کی چیز مخلوقات دا قرآن بیانو کی دا اللہ رحمتنا دنگ پر ملکون مارا ہو رہی گی منگ دا